د ایټا ټیسټ د تیاری حوالې سره مونږه یو نوې سیریز شروع کوو د سوشل سټډیز باره کې. څنګه چې تاسو ته پته ده چې په ایټا ټیسټونو کې د سوشل سټډیز نه سوالونه ډیر زیات راځي. که تاسو د هر یو ټیسټ لپاره تیاری کوئ، پی ایس ټي، سی ټي، ډي ایم پی ټي، قاری، ای ټي ټي ټي، نو په دې ټولو کې د سوشل سټډیز نه سوالونه راځي. نو مونږه ضروري وګڼله چې تاسو له د سوشل سټډیز دا سیریز راوړو. نو په دې کې مونږه هغه مهم ټاپکس موضوعات راغستې دي کوم چې ډیر زیات اهم دي او په ایټا ټیسټونو کې بار بار د هغې نه سوالونه راځي. نو د خپلې ویډیو باقاعده آغاز کوو. اولنی ټاپک زمونږ دی د سټیزنشپ په باره کې چې کوم ته شهریت ویل کېږي. Citizenship is the legal status of being a member of a country and having rights and responsibilities under its law. Citizenship دا یو قانوني حیثیت دی د یو کس چې هغه د یو ملک سره تعلق لري and having rights and responsibility او د هغه هلته څه حقوقي چې حکومت به هغه له هغه حقونه ورکوي او څه ذمهداریانې څه کارونه داسې چې هغه به یې کوي د ملک دپاره under its law د هغې د قانون لاندې. نو لنډه دا خبره شوه چې سټیزنشپ یا شهریت په یو ځای کې د اوسېدو قانوني حیثیت سټیزنشپ وایي. لکه موږ ته د پاکستان سټیزنشپ حاصل دی، موږ دلته پیدا شوي یو، موږ ته دلته حقوق حاصل دي. دغه شانتې که موږ یو بل ملک ته لاړ شو نو د هغه ځای سټیزنشپ موږ ته نه میلاو، دغه ځای شهریت موږ ته نه میلاو، نو موږ به څه وخته پورې هلته یو، خو بیا چې زموږ هغه ټایم ختم شي، ویزه هم ختمه شي، نو موږ واپس دغه ځای نه راځو ځکه چې دغه ځای کارډ موږ سره نشته، دغه ځای سټیزنشپ موږ سره نشته. بل د یو پوینټ په دې کې ځان سره یاد ساتئ. The concept of citizenship was first introduced by the ancient Greeks. د سټیزنشپ دا کم کنسپټ کومه نظریه ده نو دا د ټولو نه اول پخواني چې کوم یونانیانو نو هغوی دا انټروډیوس کړې وه، مطلب متعارف کړې وه. نو دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې دا د ټولو نه مخکې دا کنسپټ دا نظریه چا راوړې وه؟ دا ګریکس چې کوم دی پخواني ګریکس یونانیان هغو راوړې وه. بل پوینټ دا دی، اهم پوینټ چې کوم په ټیسټ کې راتلی شي، عبدالستار ایدی was awarded the نشانې امتیاز for his services. عبدالستار ایدی چې هغه ډیر زیات خدمات کړي د هغې تاسو ټولو ته علم دی، نو هغه ته نشانې امتیاز دا یو ایوارډ یو انعام میلاو شوی د هغه د خدماتو په وجه. نو دا خبره به ځان سره یاد ساتئ. بل پوینټ دا دی the advancement of information technology has turned the world into global village. نن سبا ټوله دنیا د یو کلي په شانتې ده د ټیکنالوژۍ په وجه باندې، د انټرنیټ په وجه باندې. نو د ایډوانسمنټ اف انفارمیشن ټیکنالوژي، د انفارمیشن چې کومه ټیکنالوژي ده، کوم انټرنیټ دی، نو د دې د ترقۍ په وجه باندې دنیا نه ګلوبل ویلیج جوړ شوی دی، یو کلی دی، عالمي کلی دی جوړ شوی دی. دا خبره ځان سره یاد ساتئ چې یونایټډ نیشن چې کوم ته شارټ یو ان ویل کېږي، اقوام متحده، دا په 24 اکتوبر 1945 کې قایمه شوې ده، جوړه شوې ده. د اقوام متحده د ټو پروټیکټ هیومن رایټس د انساني حقوقو د حفاظت دپاره او د انشور جسټس د انصاف د یقیني جوړولو دپاره دیو یو اعلامیه پیش کړې وه چې هغې ته ویل کېږي UDHR. د دې مطلب دا دی یونیورسل ډیکلیریشن اف هیومن رایټس، د انساني حقوقو عالمي اعلامیه. دا دوی یو اعلامیه پیش کړې وه، یو اعلان یې کړی و ټولې دنیا ته دا خبره پیش کړې وه د هیومن رایټس د انساني حقوقو په 1945 کې. په دې اعلامیه کې مختلف خبرې وې د انساني حقوقو چې د انسان ته چې کوم بنیادي ضروریات دي هغه به هر چا ته میلاویږي، د هر چا د حقوقو حفاظت به کېږي، مختلف خبرې وې پکې. نو دا دنیا ته پیش شوی و، پریزنټډ ټو د ورلډ، دنیا ته دا پیش کړی و په 10 دسمبر 1948. دا خبره به ځان سره یاد ساتئ چې UDHR یونیورسل ډیکلیریشن اف هیومن رایټس دا په 10 دسمبر 1948 باندې دنیا ته پیش شوی و. نو دا خبره دا پوینټ اهم دی د ټیسټ لپاره. دغه چې کومه اعلامیه وه UDHR د دې په آرټیکل 19 په 19 نمبر په 19 نمبر آرټیکل کې دا لیکلي دي، په هغې کې دا لیکلي دي چې everyone has the right to freedom of opinion and expression. هر یو کس ته د هغه د رایه او د هغې د خبرې کولو د ازادۍ حق حاصل دی. مطلب هر یو کس ته ازادي اظهار رایه
چې هغه به خپله رایه ښه په ازادۍ سره خپل اپینین خپل ایکسپریشن هغه به پیش کوي. نو دا په آرټیکل 19 د UDHR چې کوم دی د کوم اعلامیه چې پیش کړې وه یونایټډ نیشن، نو په هغې کې دا لیکلي دي. او دا خبره د ازادي اظهار رایه چې هر یو کس ته د خپلې خبرې کولو ازادي حاصله ده، نو دا پیش کړی د 19مې صدۍ یو برټش د برطانیې یو لیبرل تینکر د لیبرل سوچ والا یو کس و چې د هغې نوم جان سټارټ میل. هغه د ازادي اظهار رایه چې هر یو کس ته د رای د اظهار د هغې ازادي حاصله ده، دا خبره جان سټارټ میل پیش کړې وه. خپل بل ټاپک ته راځو چې هغه د ماس میډیا. ماس میډیا څه ته وایي؟ چې کومې چینلې دي، ټي وي چینلې دي، نیوز پیپرز دي، اخبارونه، ریډیو، انټرنیټ چې کوم لارج آډینس دی چې د هغې کتونکي هغه ډېر زیات سیوای د ماس میډیا. بل ټاپک دی ډیجیټل سټیزن څه ته وایي. سټیزن مخکې مونږ وایو شهري چې په یو ځای کې څوک اوسیږي نو هغې ته سټیزن دغه ځای وایي، دغه ځای شهري ورته وایي، دغه ځای اوسیدونکی ورته وایي. نو ډیجیټل سټیزن څه ته وایي؟ A person who uses the internet to engage in society, politics and government. هغه کس چې هغه انټرنیټ استعمالوي د څه دپاره چې د معاشرې چې کوم رابطې دي په هغې کې حصه واخلي، په سیاست کې حصه واخلي، په حکومت کې حصه واخلي. نو د دې دپاره چې کوم ډیجیټل میډیا استعمالوي، انټرنیټ استعمالوي لکه فیسبوک، واتساپ، یوټیوب وغیره دا استعمالوي، نو دغې ته مونږ ډیجیټل سټیزن وایو. نیکسٹ ټاپک دی ان د اسلامیک ورلد پیرول سرمن خطبه حجة الوداع. په اسلامي دنیا کې اخرنۍ چې کومه خطبه وه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم هغې ته پیرول سرمن وایي. پیرول وایي اخري ته او سرمن وایي خطبې ته. خطبه حجة الوداع ورته وایي. دا د انساني حقوقو فرست چارټر اف بیسک هیومن رایټس، د انساني حقوقو اولنی چارټر ده، اولنی منشور. پیغمبر صلی الله علیه وسلم په دغه اخرنۍ خطبه کې انساني حقوق پیش کړي دي چې یو عجمي چې کوم دی نو هغه ته په عربي باندې څه فوقیت څه اوچتوالی نه دی حاصل، او یو عربي دی هغه دا نشي ویلی چې زه د عجمي نه بهتر یم، زه اوچت یم، الا دا که یو کس کې تقوا یې د الله نه ډېر یریږي نو هغه د الله په نسبت باندې بهتر دی. داسې نور پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ښځو حقوق بیان کړي دي او نور چې کوم حقونه دي هغه بیان کړي دي چې تاسو باندې یو بل مالونه حرام دي، یو بل مال به نه خورئ. بیسک چې کوم بنیادی انساني حقوق دي دا پکې بیان شوي دي. نو دا چې کوم دی ډیلیورډ ان عرفات، دا په عرفات کې دا خطبه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورکړې وه او کله یې ورکړې وه؟ ان 9 ذوالحجه 10 هجري، په 9 ذوالحجه د ذوالحجه د میاشت په 9 تاریخ او په 10 هجري کې. بل پوینټ دی لیوینګ پیسفولي ود میوچوال انډرسټینډینګ ان ا سوسایټي از کالډ هارموني. یو بل سره په معاشره کې، په یو معاشره کې یو بل سره په مینه محبت سره اوسېدلو ته هارموني وایي او اردو کې دې ته هم آهنګي وایي. نیکسټ چې کوم زمونږ ټاپک دی، کومه موضوع ده د هغې نه کوېسچنې ډېرې زیاتې راځي په ایټر ټیسټونو کې. هغه موضوع ده ډاکټر روت فاو. ډاکټر روت فاو دا یوه ډاکټره وه، جرمن فیزیشن وه، د جرمني سره دې تعلق و، نو دا خبر به ځان سره یاد ساتئ. او دې ته مدر اف لیپروسي پیشنټس ویلی کېږي. د لیپروسي چې کوم مرض دی د چمړې، جوزام ورته په اردو کې وایي، د هغې مور دې ته ویلی کېږي. د لیپروسي جوزام د مریضانو مور دې ته ویلی کېږي مدر اف لیپروسي پیشنټ، ځکه چې دغه کومه ډاکټره وه نو دې د لیپروسي مرض چې کوم مریضانو نو هغې له علاج کوو، نو ځکه ورته د هغوی مور ویلی کېږي. دریم پوینټ په دې کې دا دی سروډ ان پاکستان. دا پاکستان ته راغلې وه او دې پاکستان کې د خلکو خدمت کړی و، د خلکو علاج یې کړی و فار 57 ایئرز، 57 کالو پورې، مطلب 57 کاله 57 ایئرز دې په پاکستان کې د دې مرض علاج کړی و. کی رول ان ایریډیکیټینګ لیپروسي فرام پاکستان، د دې بنیادي کردارو چې د پاکستان نه د لیپروسي مرض هغه ختم کړی و. په 1963 کې اسټیبلشډ لیپروسي سینټر ان کراچي، د په کراچۍ کې لیپروسي د دې مرض دپاره یو سینټر قایم کړی و. بیا وروسته په خیبر پښتونخوا بلوچستان په دې ځایونو کې قایم کړي و. شپږم پوینټ دا دی ایوارډډ د ستاره قید اعظم، دې له ایوارډ ورکړی شوی و، انعام وله ورکړی شوی و د ستاره قید اعظم. دا خبره به ځان سره یاد ساتئ چې ډاکټر روت فاو له ستاره قید اعظم
دا ایوارډ ورکړی شوی د ګورنمنټ اف پاکستان د طرفه د پاکستان د حکومت د طرفه. نو دا زمونږ د سوشل سټډي باره کې اولنی لیکچر او مخکې به موږ داسې ستاسو دپاره لیکچرز راوړو، خو دا لیکچرې به ډېرې زیاتې اهمي د ټیسټ چې کوم سوشل سټډي پورشن دی د هغې دپاره. نو امید لرم د دې ویډیو نو تاسو ته فایده میلاو شوي. ویډیو در سره لایک کړئ، د نورو داسې ویډیوګانو دپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه.